سوره چې د قران عظیم شان یو سل ومه سوره ده، په مکه معظمه کې را نازله شوې ده، و مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی. ارأیت الذی یکذب بالدین، تا ولیده هغه څوک چې د آخرت جزا او سزا ته دروغ وایي؟ فذلک الذی یدعو الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین، دا هماغه څوک دی چې یتیم په سپکاوي سره شړي او د مسکین د ډوډۍ په ورکړه هڅونه نه کوي. فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون الذین هم یراؤون و یمنعون الماعون، بیا تباهی ده د هغو لمونځ کوونکو لپاره چې له خپل لمانځه څخه په غفلت کې لویدلي، هغه کسان چې ریا کوي او خلکو ته د عادي اړتیاو شیانو له ورکړې نه ډډه کوي.